کسوک خاندی کسوک جاڑی پکی اوسی دی او بل نه منی غواڑی پکی اوسی پختونخوا دی تل آباد وی سایلا د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. زموږ د نننۍ ورځې د للمې ګل د پښتو ژبې نوموړې سندرغاړې پرایډ آف پرفارمنس میرمن معشوق سلطان ده. معشوق سلطان بی بی د ژوند ورځ شپې مو څنګه تیریږي؟ نسان وسو سره بچو سره کور خوشحاله وي. تاسو په بنیادی توګه د کم ځای مونږ د سواد دیولې کلی یو. ښه، اول ته نه مونږ ډېر واړه واړه راغلي وو مردان کې بیا اوسېدو، او زما خاوند چې و نو هغه د سوابی و، دغه جنډې بوکې چې ورته وي دغه ځای و. او ما ته بیا د دې فن اجازت واخېسته په ډېر مشکله سره، ډېره مشکله تیر په مینتونو په زارو چې ما زه دا فن کوم نو بس هغه راسره اتفاق بیا وکړو. د موسیقۍ میدان ته مو د راتلو هڅه څنګه وکړه؟ دا خواهش مو څنګه پیدا شو؟ آواز خو مې څه دومره ښه نه و، خو به زما شوق و دا ګلنار بیګم اپا او کشور سلطان اپا د دې سندرې به مې اورېدې، په ما به ښه لګېدې. ما وی چې زه هم دې ځای ته لاړه شم، داسې وخت به هم راشي چې زه به هم لاړه شم. هغه بس خدای پاک داسې وکړ چې زم دې ځای ته رالم او ما سندرې مندرې وویلې. تاسو په باقاعده توګه د چانه زده کړه کړې وه؟ جی او، دا خو ګران کار دی، دا به د استاد نه زده کړه کوي. او هغه وخت به مو عمر څومره و چې دې میدان طرف ته تاسو راغلی؟ تقریبا څوارلس کاله پنځلس دغسې عمر مې. تاسو کومو کومو نارینهو سندرغاړو سره شریکې سندرې ویلې دي؟ هدات الله سره مې ویلې دي په شریکه خیال ماما صاحب سره. ګلونه مګدا لیلا ته په اوربل کې، ګلونه مګدا لیلا ته په اوربل کې، زړګې زما بت جلبل کې، زړګې زما بت جلبل کې. Let it.
تاسو څنګه غنئ چې د موسیقۍ دا هنر چې د دې زده کړه ګرانه ده او که اسانه ده او که ګرانه ده نو څومره ګرانه ده؟ ډېر ګران کار دی. چې څوک ورته ووایي ګران کار دی نو ګران دی، ولې چې اواز یې دومره غونته بې سوره شو نو استاد درته وایي دوباره بیا ووایه، دوباره به بیا راځي دغه سرګم نه سارېګما پا بیا به شروع کړې. نو که دې صحیح ووي خو بس صحیح دی، بیا استاد وایي چې صحیح دی. زنانه تور سرې کومې چې خواهش لري او دې میدان طرف ته راتګ غواړي، تاسو به هغې ته څه ویل غواړئ؟ مونږ وایو چې هغې له د خدای عقل فکر ورکړي زما سره، چې هغې د استاد نه زده کړه وکړي. نو مونږ چې به کله د استاد نه مونږ زده کړه کړې وه، استاد مونږ ته دام خولي وو چې تاسو زه به یوازې نه یم، تاسو سره به نور استادان یي. نو مونږ به کله تلو سټیج له، په سټیج به مونږ ډېر پروګرام کړی دی. نو مونږ به استاد جي ته وي استاد جي اجازت دی، نو هغه به راته وي پیر استاد. نو د استاد خبره پکې بالکل صحیح ده، ځکه چې د استاد نه بغیر دغه نه ټیک کېږي. ته ووایه چې زما آواز ټیک دی یا دا سندره ټیک ده، زده به یې کې، خو چې د استاد لاس پکې نه وي، مرسته نه وي، نو هغه ټیک نه دی. فوک نه علاوه تاسو موسیقۍ سره کوم کوم اصناف ویلي دي؟ د شاعرۍ ډېر د دغه د رحمان بابا کلامونه مې ویلي دي، خوشحال خان بابا کلامونه مې ویلي دي، د دغه دولت لواڼي کلامونه مې ویلي دي، د اعظم محمد اعظم د هغه سندرې مې ویلي دي، هغه غزلې د هر څه غزلې به ما ویلي. موسیقۍ او د خپل آواز د برکته مو د دې خپل وطن نه علاوه د دنیا کم کم هیوادونو ته تک شوی دی؟ جی، کابل ته تللی او دوبۍ ته خو ډېر ځله تللی یم، او بیا امریکې ته، بلجیم ته، شګاګو ته، دغه کینډا ته، دغه ځایونو ته تللی نو یارک ته. نو دې کې مونږ څه چکرې مکرې وهلې دي. بس په باراني هیوادونو کې به تاسو ته څه ستونزې مخې ته راتلې؟ په خصوصي توګه د ژبې په حواله باندې خبره کوم. اسم نه جی، مونږ خپله ژبه وایو، هغې خپله ژبه وایي. که مونږ ته چا وي چې اردو کې ګانه وکړي نو مونږ له به راتله، څه ماته ګوړه ورته به مو وي، یا یوانتر یا دوه به وي، نو هغه به مو ورته وي، نوره مونږ خپله پښتو به ویله. بیبي په زنانو باندې د نارینه په نسبت باندې ذمهواری نورې هم سیوا وي، د کور کارونه، اخلی پخلی، د ماشومانو او اولاد تربیت، د هغې خصمانه کول. نو دا خو به ځکه ماله د کور هر پخلی راځي، هر پخلی، د جوار روټۍ پخول، د غنمو پخول، پراټې په څو څو قسمه پخول، وریجې هر قسم پخول، هر څه راله راځي. خو دغه دې دا بیا به درې بجې یا دوه بجې مونږ د پروګرام نه رالو، نو خپل بچي به مې سار سبق له پاسول، جومات ته به مې ولېږل، سبق به وي د خیره دې ټولو قرآنونه ویلي دي، او اسکول سبق مې ویلی دي. نو زما چې څه ذمهواري وه نو ما کړې ده. ستاسو کشرانو کې بیا دې اړخ ته څوک رانغلل؟ نه جی، نه مې الکانو کې څوک راغله، او نه مې جینکو کې، او نه مې انګیاندو کې، هیڅوک رانغله بیا دې فن ته. تاسو دې اوسنۍ جدید موسیقۍ ته او دې نو سندرغاړو ته په کوم نظر ګورئ؟ په کار دي چې د ښه د موسیقۍ تړون وشي، دا نه چې د دې خپې وایه او د دې سر وایه، نه، دا ښه شاعر شاعري چې اول وګوري نو بیا دې هغسې استاد بیا هغسې طرز ورله جوړوي. که نه نن سبا خو د غرې داسې استایي به وایي چې هغه مصرۍ ورسره نه جوړیږي، نو هغه خو ډېره بیا بې خونده ښکاري. عام اصطلاح کې چې مونږ ورته ښه آیټم ویلی شو،
کاغه غزل دے ک سندر ادا ک فوک دے نو د دې په شابان دے سوی خ شاعری خ موسیقار خ گلوکار کاغه گلوکار غون ته زما په شان आवाज خنی خو خیر چې جوړ شي خن واغه بیا خلګي تاسو سروم داسې شوی دی تاسو په आवाज باندې داسې کلام تاسو ته یادېږي چې هغه تاسو په جنګلو جوړ شي زما خدای سندر و رفیق استاد کمپوز کړی و دا مینی دی بی انگار اوس محل می ګورا لمبا د کلم د سترګو تور هغه ماته صدارتی واړو میلاو شوی دی تاسو بیبی د صدارتی ایوارد ذکر وکړو نو تاسو دا وایئ چې دا ایوارد تاسو ته په کوم وخت کې میلاو دی او د دې نه علاوه تاسو ته نور کوم کوم ایوارډ میلاو شوي دي دا ستن مې کې راته میلاو شوی و صدارتی ایوارډ او دا نور ایوارډونه دا نیشنل ایوارډ راته په دغه کې میلاو شوی و د پېښور د طرف نه زه ما واغسته نصیب الله هم راسره وه او شازیه خوش کوم راسره وه خو چې موږ لاهور ته لاړو نو زما نوم یې واغسته خو زما نوم چې واغست نو بیا ماته میلاو شو تاسو به چې خلکو سره یا خلک به تاسو سره ملاوېدل په لاره کوڅه کې په بازار کې نو تاسو به څه محسوس کول او د خلکو به ریسپانس سو چې چا به لیدونه وایي ورته به ډېر ښه کار دي هغه سندره دې داسې ښه ده دا سندره دې ښه ویلې ده نو څه سندرو نومونه ما نه هېر شوي دي خو بس ایبه راته بیا یاد کړو ما به ورته وي مهرباني مهرباني په مجموعي توګه ستاسو په زړه کې داسې څه خواهش څه ارمان څه خبره راوچتېږي چې دا غي کمې محسوس کوي یغه نه به پوره شي نو بس د ما خو د ارمان دي چې ما باندې خدای پدې ما تخ په حجو کې امين دا مې خو پر لکه یو خواهش ته او چاته مې اوسه پوری ویلې مې دي خو ما الله طرف نه ککله حکم شو نو کې دې شي چې مهربان شي ما وغواړي تاسو چې خپل رستنی دور ته ګورئ خپل واس ته ګورئ دغه موسیقۍ ته ګورئ نو اوس څه محسوس کوي دی وخت کې خوشاله يم خپه پینېم او ما شکر دی چې په دې کور کې ما نو هم خوشاله ما او اوس خو زمونږ ښه ښه فنکاران راله د خیره ګلوکاران راله نو مونږ په دې هم ډېر خوشحاله یو چې زمونږ هغه ځای هغه یې پوره کړو اوس څه نیمګړتیا نه ښکاري اول بس نیمګړی ښکارېدی یو کار خو اوس هغه یې پوره کړو نو بس مونږ خوشحاله یو خفه نه یو نو څنګه ستاسو خوښه نه ده چې هم په دې موقعه راته څه واوروئ ولې نه لمبا دکرما دستر گوتورا لمبا دکرما دستر گوتورا